اوس د خدمت او د یووالي وخت دی. کابل ښاروالۍ له بېلابېلو ناروغیو د ښاریانو د ډاډمنتوب او د ښاري تاسیساتو د ساتنې په موخه د کابل ښار په بېلابېلو زونونو کې د څارویو د پلور موقت ځایونه ټاکلي دي. په ختیځ زون کې د قلعه زمان خان 6 متره سړک پر مسیر الوخیلو سیمه، په لویدیځ زون کې د دارلمان مڼۍ لویدیځ او د عدلیې وزارت ختیځ لوري ته د 111 لواء تر څنګ، په شمال زون کې مزار هډې ته نږدې د کابل امنیتي کمربند د تلاشۍ تر څنګ، په سویل زون کې پخوانی بالاحصار ته نږدې قلعې حشمت خان سیمه. دغه راز په کمپنۍ سیمه کې د څارویو د پلور اصلي ځای ته هم کولی شي ښاریان ورشي او څاروي وپلوري. کابل ښاروالۍ د حیواني ناروغیو له خپرېدو څخه د مخنیوي په موخه له اړوند ادارو سره همغږي لري څو په اړه یې اړین ګامونه پورته کړل شي. په نورو ښاري سیمو کې د څارویو پلورل په جدي توګه منع دي. د کابل ښاروالۍ څارنیز ټیمونه د ښاري تاسیساتو یعنې زرغونو سیمو او ګلدانونو د ویجاړېدو څخه د مخنیوي په موخه ګمارل شوي دي او له ښاري سرغړوونکو سره جدي قانوني چلند کیږي. دغه راز د اختر په ورځو کې د قربانیو له امله د رامنځته کیدونکو کثافاتو لپاره په هره ناحیه کې ځانګړي موقت غونځایونه ټاکل شوي دي څو تنظیف ریاست وکولی شي پر وخت له ښاره کثافات راټول او د باندې ولیږدوي. د خپل ښار د پاکۍ او ښکلا په موخه له کابل ښاروالۍ سره همکار اوسئ. غرونه او دښتې هم په تمه زموږ اوس د دې ټولو د ساتنې وخت دی.